دا دوه د پاکستان هغه پوځیان دي کوم چې تیره ورځ شهیدان کړی شوي دي. په برید کې هلاک شوي هغه پوځیان دا یو آی ډي ده. په ټویټر باندې پوسټ شوی د وزیرستان نیوز په نوم باندې 3 مخکې د ستر جنرال مبین فالوس کې راځي. مبین خان دا ستر جنرال مبین خان څوک دی؟ دا تاسو ښه پیژنئ. او د طالبانو د دهشتګردو په مشرانو کې راځي. نو دغه دهشتګرد دي چې کومو سره چې د پاکستان حکومت لاس امداد هم وکړو، ملګرتیا هم ورسره وکړه، ده همدغه کسان دي چې اوس پر ورو به دا اور دې خوراخوري او همدوی به پخپله ونی، ځکه هغوی چې څه کوي هغه به ریبې او چې بد ګرځي بد به پرځي. نو د خپله لاسه دغه اور چې کوم دوی لګولی دی دغه به اوس دې خوراخوریږي. او د دغه ثبوتونه هم دا دې خواره دي که څوک یې نه مني. نو ستر جنرال مبین خان د کابل امنیه قومندانۍ د رسنیو مسؤل او ویان دی. د ده 76.4 کې څه 6000 او 4000 خوشه فالوورز دي. سپین بیرغ ملي بیرغ دا دوی د دوی خپله یو جنډه جوړه کړه. د ملک وزیر اعظم د ملک صدر اشرف غني د دوی د لاسه ملک پرېښود ولاړې. د دوی د لاسه خلک دومره په یره کې راغله چې د جاس په پرو پسې نښتل او تښتېدل. خپل ملک یې پرېښودو طالبان. خو د افغانستان سره د پاکستان حکومت ملګرتیا جوړول شروع کړو. ولې چې د دوی وزیر اعظم تښتېدلی و، ولې چې د دوی خلک تښتېدل، د دوی خلک په یره کې و. خو پاکستان څه کول؟ دوی سره طالبان حکومت کو، افغانستان کو امداد دینے پر پاکستان کا شکر. دغه دهشتګردو سره پاکستان امداد شروع کو. طالبان حکومت د دهشتګرد حکومت سره افغانستان چې کوم دی دغه دهشتګرد حکومت سره امداد ورکو. او حقانی ایک قبیلہ ہے، یہ ایک پشتون قبیلہ ہے جو افغانستان میں رہتا ہے. د وزیر اعظم د پاکستان عمران خان وای چې حقانی او قبیلہ د کوم چې په افغانستان کې اوسېږي دا د پښتنو قبیلہ نه ده. دا په کوړی کې د مدرسه ده کوم چې حقانی په نوم مشهور ده. دا امر الله صالح دی، دغه ورور دی. دوی چې کوم دی دوی په سم خلکو افغان شروع کړل پروپاګنډي چې دوی په افغانستان کې د پیسو ډک بیګونه د ډالرو دی او طالبانو له په لاس ورغلي دي. او خلک یې دا دی اوسې دوی خپل منځ کې تقسیمي وغه ویډیوګانې راغلي، خو دا ټولې دروغ او جعلي ویډیوګانې وي. دوی سره که دومره ډالرې وي نو دوی به چې کوم دی د یو قسم خوراک ته نه ناست. دوی به لکه د پلرامان ډک شکور ته ناست یو. او سره به 5 قسمه شیزونه نورو. خو دوی سره که تاسو ګورئ نو دغه چارج د موبایل هم په یو عام تار کې راغلی، دغه هم صحیح پیټنګ نه دی شوی. نو دغه ټولې افواګانې چې کومې په سوشل میډیا خورېږي او غلط خبرونه، تاسو ګورئ چې دا ملا برادر په نوم چې کوم مشهور کس دی دا په کراچۍ کې څه کاله مخکې نیول شوی و. او اوس دا دی دا د افغانستان وزیر اعظم جوړېږي. نو دا خو اوس وزیر اعظم نه شو، خو لکه صدر نه شو. خو تاسو د ده تصویران وکتل چې دا ډي جی ایس آی شاه محمود قریشي او نورو سره هم میلاو شو. نو دغه تهګر ولې د جیل نه راخلاصیږي، څنګه هلته رسي؟ نو دغه ټوله معلومه قصه ده. خو چې یو څه کوي هغه به ریبې. او تا د کابل اور له پوکي ورکول، خپل پېښور د پیلمبرم وکړو مخکې د خدای هیر کې چې څه به ترې جوړېږي د دې دهشتګردو.